په خپل پی ایچ پی کوډ کې به موږ د سره سیشن هم یوز کوو. نو سیشن ګورو چې سیشن وایي څه ته. زه به دې نه تپوس وکړم چې وات از اس ای ډبل ایس سیشن ان پی ایچ پی. ټیک شوه. دې معنی څه راکوي؟ دلته کې دا معنی راکړو چې session prefer to a way to store and manage data in specific to particular user across multiple requests. It allow maintain user specific information. دا تاسو ریډ کول هم شئ که ویډیو پاس کړئ ټیک ته او ریډ یې کوئ نو ریډ کول غواړئ دا تاسو ریډ هم کوئ ځانه ټیک شوه. خو سیشن چې دی په دې طریقې سره دغه کې دا هم یو ګلوبل ویریبل دی د پی ایچ پي خپل ویریبل دی. پی ایچ پي کې موږ تر اوسه پورې دریم ویریبل دی چې دا وایو. اول یو ګیټ ویلو چې په هغې کې په ګیټ ریکویسټ سره څوک ډیټا سینډ کړي هغه پکې سټور کېږي. دویم یو پوسټ ویلو چې په پوسټ ریکویسټ سره څوک ډیټا سینډ کړي هغه پکې سټور کېږي. اوس دا دریم موږ وایو سیشن. سیشن هم یو ګلوبل ویریبل دی چې ډالر انډرسکور سیشن باندې هغه ریپرزنټ کېږي او دا هم یو قسم له ارې ده. ټیک شوه. په ارې ټایپ کې موږ ډیټا سټور کولی شو په دې کې لکه سیشن یوزر نیم ټیک شوه. نو په دې کې زه کې یوزر نیم اسوسییټ او ارې ده ټیک شوه. ډیټا پکې سټور کولی شم او بیا چې ترې راخلم نو په دې طریقه ته واپس راغستی هم شم. موږ اسوسییټ او ارې ویلې ده ټیک ده. خو د دې سیشن ویریبل سټور د دې مقصد دی که نه چې کله یو یوزر راشي او د ستا ویب سایټ ته کله راغی او د ستا ویب سایټ وزټ کو ټیک شوه نو د کله دی راغی ستا ویب سایټ نو د دې یو سیشن سټارټ شو ستا د ویب سایټ سره ټیک ده. څونه ټایم چې دی تېری او د براوزر د بندولو نه مخکې د دغه ټایمه پورې چې دی څونه ډېر ټایم تېری دا د یو سیشن کاونټ کېږي ټیک شوه. کله د براوزر کلوز کو نو د سیشن چې دی هغه ختم شو ټیک ده. نو سیشن موږ په خپل پی ایچ پي کوډ کې سټارټ کړو د دې لپاره چې موږ د دې یوزر کله یو یوزر راشي ستا ویب سایټ ته هغه لاګین شي ټیک ده. نو د دې چې کله لاګین شي خپله کله یوزر نیم او ایمیل ورکړي نو موږ دا دلته کې په کوډ کې موږ وکتل ویژوال سټوډیو کوډ ما بند کړی دی دا به زه اوپن کړم. په ویژوال سټوډیو کوډ کې هلته کې موږ په کوډ کې وکتل چې موږ په اف ایلس کنډیشن کې خو دته ډیټا سټور کړل ټیک ده شو کړه. لکه فرض کوس دا یو یوزر دی که نه دی راغی د یو پیر خپله یوزر نیم او پاسورډ ورکو ما لاګین کو ټیک شوه. نو لاګین سکسسفل میسج خو ماته یو پیر شو خو که دا پیج زه اوس ریفرش کړم ټیک ده نو مطلب د دې ویب سایټ نه دا خبره هیره ده چې زه دې ته لاګین شوی هم ځکه ماته دلته کې لاګین سکسسفل یا داسې میسج نه ښایي چې ماته پته لګي چې زه په دې ویب سایټ کې لاګین شوی یم اوس فلحال. د هغې لپاره موږ سیشن واخلو. سیشن کار دی چې په دې کې د دې یوزر مطابق تر څو پورې چې دی خپل یوزر نیم او پاسورډ ورکړو او څو پورې دی په دا ویب سایټ یوز کوي د کلوز کولو نه مخکې یا لاګ آوټ بټن کلیک کولو نه مخکې نو د ایمیل د پاسورډ خیر نه سټور کوي خو ایمیل شو د آی ډي شوه د مطابق چې څه انفارمیشن وي هغه موږ د ځان سره دلته کې سټور کوو ټیک شو. د ډیټابیس کې چې دلته کې څه انفارمیشن دي هغه موږ د ځان سره سټور کوو دپاره د دې چې د په مختلف ځایونو کې استعمال راتلی شي د هغې دپاره چې هر پیج دی وزټ کوي نو موږ ته پته لګي چې یاره دا یوزر لاګین شوی و که لاګین شوی نه مختلف خبرې د دې یوزر مطابق موږ سټور کوو ټیک ده. نو د سیشن طریقه چې ده هغه دا ده چې خپل کوډ کې به موږ ولیکو سیشن انډرسکور سټارټ دا یو فنکشن دی د هېڅ انپوټ هم نه غواړي خو بس صرف سمپل دغه شان ولیکه چې کله موږ دا ولیکو نو بیا موږ سیشن ویریبل کې ځانه ویلیو سټور کولی شو. کله موږ سیشن ختمول غواړو بیا موږ سیشن انډرسکور ډسټرای ولیکو نو په دې سیشن کې چې موږ څه ویریبل څه ډیټا سټور کړو هغه ټوله به د دې نه لاړ شي. نو زه به داسې کار وکړم چې کنیکشن ډاټ پی ایچ پي کله ما کنیکشن جوړ کړو نو په دې کې به زه ولیکم دلته کې سیشن به هم سټارټ کړم دغې سره اس ای ډبل اس آی او ان انډرسکور سټارټ ټیک شوه. نو څه چل به وشي سیشن به سټارټ شي. نو مطلب کله کنیکشن د ډیټابیس سره جوړ کړي زما زه جوړ کړم نو ډایرکټ په هغې پسې زه سیشن څه کوم سټارټ کوم. نو چې کله سیشن زه سټارټ کړم اوس په دې لاګین فارم پیج کې به زه په دې سیشن ویریبل کې ځانه څه ډیټا سټور کولی شم. لکه کله یوزر سکسسفل لاګین شو ټیک شوه نو ایکو لاګین سکسسفل خو ما شو کو خو دې سره به زه ځانه لکه کار وکړم سټور یوزر ډیټا ان سیشن. په سیشن کې به زه د یوزر دا ډیټا سټور کړم چې زما دا پروګرام ته پته لګي چې یاره یوزر چې دی هغه دغه شوی دی دې ویب سایټ ته راغلی د دې یوزر ایمیل دا دی د یوزر آی ډي دا ده د دې یوزر آی ډي به زه سټور کړم ټیک شوه. په سیشن کې به زه واخلم یو اس ای آر انډرسکور آی ډي دا یو ویریبل ما واغوستو په سیشن کې دې ویریبل زه هر څه نوم ورکولی شم. په دې کې به زه څه سټور کړم ډالر که یاد شي نو په دې یوزر چې دی دا یو ارې ده MySQL fetch array او په دې کې د یوزر ټول انفارمیشن پراته دي نو ډالر یوزر او یوزر انډرسکور آی ډي دلته کې که دلته زه وګورم نو یوزر آی ډي نو په دې کې به 1 سټور شي په سیشن کې صحیح شوه. دلته به زه ولیکم سیمی کولن په سیشن کې مې یو دقه سټور کو بل به پکې زه څه سټور کړم په سیشن کې به بل زه سټور کړم لاګډ ان
لاګډ ان ما یو ویریبل اغستی د دې ویریبل مطلب دا دی ټیک شوه چې زه یوزر چې دی لاګ ان دی که نه دی که دی لاګ ان وي نو زه به څه وایم چې ټرو په دې کې زه ټرو فالس به سټور کوم لاګډ ان څنګه چې بولیان ټایپ ویلیو مونږ ویلي نو اوس په دې ټایم کې چې کله یوزر سکسسفل شو نو په سیشن کې به ویلیو څه شي ټرو به شي که نه دې ویریبل به زه وایم چې یاره دا به زه بیا په مختلف ځایونو کې چې کوم چې کله دی ډیشبورډ ته ځي یا دې څه ایډیټینګ کوي ویب سایټ کې نو صرف هغه یوزر به ایډیټینګ کولی شي چې هغه لاګ ان ټیک شوه نو هغه ورته ما ولیکل چې لاګډ ان ټرو بیا بل یو ضروري کار چې دی د نیم هغه به زه ځان سره په سیشن کې واخلم سیشن یوزر انډرسکور نیم یا به زه صرف واخلم نیم ټیک شوه نو ډالر یوزر د دې یوزر چې څه نیم دی هغه پکې زه والم ټیک شوه دا نیم دغه شان ایمیل به هم زه والم ایمیل چې کم دی به هم سټور کم دا به زه ډوپلیکیټ کم دا به کوم ایمیل دا به هم کوم ایمیل ټیک شو ایمیل مې ورله هم سټور کو او یو دا رول چې دی دا هم ضروري دی دا رول به هم زه سټور کم ټیک شوه ځکه که ایډمین یې هغه هر څه کولی شي ډیلیټینګ هم کولی به شي ډیلیشن ایډیټینګ او چې کوم عام یوزر اپریټر وي نو هغه به صرف ویلیو ایډ کولی شي ډیلیټ کولی به نه شي نو د ده رول هغه په سیشن کې په څه کوم ویریبل باندې سټور کم په رول ویریبل په رول سیشن کې به زه ځان یو ویریبل واخلم رول او د یوزر کې چې کم رول ویریبل باندې ویلیو ده هغه زه سټور کم نو دې سیشن فایده ماته دا وشوه چې زه اوس کم پیج هم وزټ کوم په هغې کې د دې سیشن ویلیو زه استعمالولی شم لکه زه که اوس راشم فرض که دا زما کوډ دی ټیک شوه او په دې کوډ کې په دې ځای کې به زه واخلم PHP اوپن کومه PHP ما کلوز کړ ټیک شوه ایکو ډالر انډرسکور سیشن په سیشن کې فرض که زه یم چې دا ایمیل چې کوم دی ایمیل دې ماته شو کړی شي ټیک ده که زه دا اوس ریفرش کړم دلته کې ماته دا ایرر ښایي undefined index ټیک شوه انډیکس نه دی ډیفاین ځکه ماته داسې ښایي چې اوس فی الحال دا سیشن سټارټ شوی نه دی نو زه به څه چل وکړم دا به زه په یو اف سټیټمنټ کې بند کړم اف ډالر انډرسکور اف از سیټ مونږ ویلو که نه د از سیټ کار څه چې دی ګوري چې په یو ویریبل کې ویلیو شته که نه نو هغه ویریبل کم ویریبل چیک کوم په سیشن کې زه چیک کوم ایمیل لوکیشن په دې ایمیل کې څه دغه شته که نه اف از سیټ ایمیل سیشن ایمیل که په دې کې څه ویلیو وي نو ماته به څه وکړئ ایکو ایمیل به ماته شو کی ټیک شو د یوزر ایمیل او که نه یې پکې نو څه به یم چې یوزر از ناٹ لاګډ ان ټیک شو دا یوزر لاګ ان نه دی ماته به دا میسج شو کوي او دا به زه راواخلم د دې ځای نه دې کارډ ته به یې راوړم کارډ باډي ته صحیح شوه چې ماته دلته کې دا شو کېږي نو دې فایده به دی چې په دې وایډ ځای کې به شو کېږي نو ریډیبیلیټي به یې لکه برابري دې بار ځای کلر چې دی بلو دی نو په هغې کې صحیح نه شو کېږي یوزر از ناٹ لاګډ ان چې کله اوس زه یوزر لاګ ان کړم یوزر نیم پاسورډ که زه غلط ورکړم نو دی به سیشن کې ډیټا نه سټور کوي اوس هم ماته سوی پاسورډ ډزنټ میچ یوزر از ناٹ لاګ ان که زه د ډیټا صحیح ورکړم او لاګ ان مې کو نو اوس په سیشن کې ماته څه راغلی admin@gmail.com اوس که دا پیج زه ریفریش کړم دا پیج زه لګیا یم په مخه ریفریش کوم ټیک ده خو دا ډیټا چې دا دې نه نه ځي admin@gmail.com مطلب دا سیشن تر اوسه پورې کنټینیو دی که زه یو کار وکړم دا براوزر کلوز کړم او دا دوباره زه اوپن کړم او زه اوس ویب سایټ ته راشم ټیک ده لاګ ان پیج ته به راشم .php ټیک ده نو اوس څه دی براوزر کلوز کولو سره سیشن اتوماتیک ختم شو څو پورې ما براوزر نه کلوز کړی دا ډیټا چې ده که زه دوباره لاګ ان شم دا دی admin@gmail.com دا چې زه اوس څو پیرې هم ریفریش کوم نو دا زما سره په دې ټول ویب سایټ کې دا سیشن ډیټا موجود ده نو دا زه مختلف ځایونو کې استعمالولی شم نو دغه شان ما دا کار وکړو چې خپل دغه ته مې سیشن ایډ کو او کله یوزر سکسسفل لاګ ان شي نو څه نه څه ډیټا دا به زه ختم کړم د دې ضرورت نشته نو څه نه څه ډیټا چې ده هغه به ماته په دغه کې شو کړی شي اوس په د دې ځای نه کله سکسسفل لاګ ان شو دا دې شو کولو ضرورت نشته چې لاګ ان سکسسفل ټیک ده دا کې ضرورت نشته پاسورډ ډزنټ میچ او یوزر ناٹ اویلیبل د دې په بدله به مونږه ایرر شو کوو دلته کې یوزر ته په دې فارم سره په دې فارم کې به دې ځای کې ایرر مونږ شو کوو ټیک ده چې کله څه ایرر راشي هغه پسې په نیکسټ ویډیو کې وګورو